سبين قران استا سرا مؤمنا دا سبين قران استا سرا مؤمنا دا دا غم اقرار دي دا غم لوزن دي دا غم اقرار دي دا غم لوزن دي سمرا دي عزاز دي سر قانون دا ذو الجلال يتا سمرا دي عزاز دي سر قانون دا ذو الجلال يتا ستاپا بارکا ترک تور تا منا دي ستاپا بارکا ترک تور تا منا دي دا غم اقرار دي دا غم لوزن دي بسم الله الرحمن الرحيم د منار اسلامي رادیو قدرمند اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمند د قران کریم د ژباړې پروگرام شروع کیدونکو د زګل احمد توحیدی وړاندې کوونکې الله رب العالمین دې زموږ اساس دې فریدی وړو ګرځي درشم فارا سورۃ النازعات شروع لړم به آیات څخه ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات امرا سورة النازعات دتا سورة الساهرة موي او سورة الطامه ملكي دتا دما قبل سر ربط پا يوسو وجوه سر دي اول وجي دادا چه مخي سورت کی سخ زجرو پا آغي خلقو باني چه دباس بعد الموت نمن کرو نوس پا دي سورت کی تخويف دنئي دي پا واقعي ذكر كولو دا فرعونيانو دویم وجه پا آغي سورت کی اس بعد دباس بعد الموت او دا غد پار عقلی دلیل نو نو بدی صورت کی سرد دلیلون شواهد هم ذکر کوي پا باس بعد الموت بانی داوائی دی صورت اس بعد دی قیامت دی پا شواهدو او پا حیبتونو او پا تخویف دنیوی او دلیلونو سرا او اسماء حسنا پا گدری او صفات فعلی پا کلس ذکر دی خلاصه دی صورت اول پنځه شواهد ذکر کړي بیا پنځه احوال د حشر تر لسم آیاته پورې بیا پنځه آیاتونو کې زجرونه دي بیا تخویف دنیا دی په واقع د فرعونیانو سره په لس آیاتونو کې بیا لس عقلي دلیلونه تر دریش پورې بیا تخویف اخروي په ذکر د څلورو احوالو د قیامت سره د ذکر د سبب نه چې طغیان دی بیا زیر دی په ذکر د سبب د هغې په یو څلوېښت پورې بیا زجر دی په څلورو طریقو سره او دا په طریقې د سوال او جواب سره تر اخر د سورته پورې د اول آیات نه بیا تر پنځم آیاته پورې دا قسمونه د پاره د شهادت دي او مقسم بهي هغه څیزونه دي چې دا پنځه د هغې صفتونه دي او صفتونه یې په ځای د موصوف باندې قایم کړي دي او صفتونه یې د دې وجه نه ذکر کړي دي چې دخل په شهادت کې دغه صفتونه لره دي دا صفتونه باید پکې دخیل وي او صرف ذواتو لره پکې دخل نشته دی بیا په دې کې اختلاف دی د مفسرینو بعض ویل دي چې دا صفتونه د یو موصوف دپاره دي او عطف د صفت په صفت باندې دی بیا بنا په دې تفسیر باندې چې دی هغه دا دی چې قسم یو دی یعنی اول واو قسمیه دی او وروستو دوه واوونه چې دي او دوه فاګانې دپاره د عطف دي او بعض ویل دي چې دا صفتونه د جدا جدا موصوفاتو دي نو پنځه قسمونه شول نو په اول قول سره چې موصوف یو شي نو په هغه کې مشهور پنځه اقوال دي چې دا تفصیلا بیانېدی شي په هغې درسونو کې چې کوم د تفسیر درسونه یي چونکې زموږ درس چې دی دا د قرآن کریم ژباړه ده او اختصارا او مختصرا د هغې لګول دي د آیاتونو نو د دې وجه نه دغه اقوال دې ځای کې پرېږدو بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نوم د الله رب العالمین باندې چې عام مهربان او خاص رحم کوونکی والنازعات غرقا قسم نه په ملائکو چې راکاږي روحونه د کافرانو په سختۍ سره والناشطات نشطا او قسم نه په ملائکو چې هغه کلاوي او دارنګي پرانیزي روحونه د مؤمنانو په اسانه پرانیستلو سره والناشطات نشطا او قسم دی په ملائکو چې پرانیزي روح د مؤمنانو په اسانه پرانستلو سره
یعنی مومنان روح آسان رو باسی والسابحات سبحا او قسم دے پا ملائکو چلامبو وحی لامبو وحل فالسابقات سبقا بے مخکی کی حکم دا اللہ تا پا مخکی کی دلو سرا فالمدبرات امرا بے انتظام کون کی دے دباز کارونو یوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة پاورس چ اوب لرزیگی لرزیدن کے تتبعها الرادفة ارابشی اور پسی رسترات لن کے قلوب یوم اذن واجفة ابصارها خاشعا زنو پا دا غورز بانی درزیدن کی وی ابصارها خاشعا سترگی و دا غیر چھدے کزی اولان دی وی الراجفة بمانا دا اولش پیلی دا شاغبا طول از مکا او طول سیزونا وجرا قوی یوم ترجف الراجفا پاورس او بلرزیگی لرزی دون که الراجفا او در راجفا نمرا چه دویم نمرا چه دی اغاز مکا دا چی اغاو پلوی زلزلا پا اغاز مکا راشی نو او بجرا خیگی نو اول تفصیل داری چه طول از مکا او طول سیزونا اغاو وجرا خیگی دا راجفی نمرا چه دی اولش پیلی یا از مکا دا پا دی بزلزلا راشی تتبعو هر رادفا رابش ور پسی ورستن راتلون که رادفا دوی مش پیلی دا دپار دا باس با دلوت او با حدیث سر ثابت دیشه دوار پا منس که بسلویخ کالا فاصلوی پا دی منس که نور سنشتا دی وجنا دوی مش پیلی تی رادفا ویلو قلوب یوم ایدیم واجفتون اشاره دا چه اثر دا حیبت دا غورزی پزرن و استرگو بانی هم بوی قلوبون قلوب نکره دا مراد دینا بعضی قلوب دی این زرنا دا کافرانو قلوب زرنا دا کافرانو یوم ایدن واجفا پا دا غورز با درزیدون کیوی ابسواروها خاشا سترگ با داوی کزیلان دیوی مانا دا زلیل بوی لسم لمبر آج چی دی زجر دی پا انکار دا باز با دا الموسرا نو دا سبب دی دا حیبت دا زرنو او دسترگو چکم مخی زکر شو یقولون ائنا لمردودون فی الحافرہ وای بدوی ایامون با واپس کرشو زور حالت تا حافره اولین حالت دنیا زمکا دیتا واپس شو چپاگی کی قبر نکنی سلیکی ورد جهانم دا طول دی مراد که دی شیخو اول قول غورده این دنیا و دوی بدا خبر کهی چه ایامون با دنیا تا واپس شو ایدا کننا عظاما نخرا ایا کم مخش منگ هدو که زار شو نخرا مانا زار او زری زری او دت خالی دیتم نخرا وی خاص را واپس کی دل تاوانی دی دا پا طریقی دا استحضا سر دوی وائی چکر دنیا تا واپس را شو نو زمونگ مالو نو کورو نو غیره بنی وی نو دا خوب زمونگ دا پار نقصان وی یا دا چه دا با خسران وی پا آغا چا بنی چو وز داغی تکذیب کوی قالو تلک اذن کرتون خاص را وائی دوی دا و پا دغی وقت بانی دوبار رات لل دی تاوانی دا خوب اغت تاوانی چه مونگ بیا دنیا ترازو اس بنی فإنما هي زجرة واحدة نيقن داخ چغي ودا فإذا هم بالساهرة ندغ وقت بدوي پداغا زجرة اواس بزورن سرا او مراد دي نبي دوي منفخا شپلي دا او پدي تعبير کي اشاره دا چ بدي اواس سرا بطول مخلوق دري او رست بني شتللي او محشر تا بجمع کي بالساهرة مخدز مكي چ صاف ميدان بوي یعن ده خط دزمکی نو با هر میدان تراوزی چه نبا غرونا او دی رکیوی او نبا کندیوی پینزلسم و شپارسم آیات چی دی پا دی واقعی زکر کولو که ارستانی و منکرین تا تخویف دنی دی سوک چی ارستا پا دی پا احلاق دی فراون سرا سرا دا آل دی فراون ناگر چی دی طاقت ورو یعنی دا منکرین چی دا عذاب دا اللہ عز و جل نام بچی دی نشی نو دی ولی چی دی اگر فراون واقع تنگوری فرعون جد الله دا عذاب نبچ نشنو دی وسنگ بچ هل اتاک حدیث موسی یقین راغلی تا تا خبر دا موسی علیہ السلام اذ ناداه ربه کلچ آواز ورکا غطرب دا بالواد المقدس طوا پا میدان پاکی چی پا طوا کی دی یا طوا دی اذهب الى فرعون لارش فرعون تا انہو طوا یقین ناغسر گشی کردی دا فرعون مراد وسر قوم دا وهم دی لیکن تخصیص دا غد دی و جن کړه دی فرعون شغه مقتدا او خلق بدا غ پسروان او هغه خلق د ټول دینونو نه منی کړي او ما سوا د خپل دین نه او دا هغه تو غیان انه تو
یعنی د حد نه تجاوز کول په کفر او شرک سره او په خلقو باندې ظلم کول او د حق دین نه پل ځان منی کول او خلق هم منی کول. فقل هل لکا دا طریقه دعوت ده په نرمه لهجې سره. فقلت ورته ووایا هل لکا الى ان تزکا آیا ته غواړې دا چې پاک شي و اهدیک الى ربک فتخشا او لار وښیم تا ته د رب ستا نو وبیرېږي فتخشا. فقل هل لکا دا طریقه دعوت ده الى ان تزکا باطنی ته ویلی شي تزکیه پاکوالی باطنی ته ویلی شي او هغه حاصلېږي په توحید سره. اشاره ده چې شرک او کفر پلیتی ده د هغې نه پاکوالی حاصلېږي په ایمان او توحید او په الله باندې په صحیح عقیدې سره او دا تزکیه به مستلزمه ده بچ کېدلو لره د عذاب نه. و اهدیک الى ربک اشاره ده چې فرعون په شرک فی ربوبیت کې مبتلا و نو هغه ته دلیلونه توحید د ربوبیت پیش کول ضروري و. و اهدیک الى ربک فاراه الآية الكبرى نوخو دلي حغتا دغي موسى عليه السلام نخلويا فكذب وعصوا نو تكذيب وكرلو نافرماني وكرلا. او دم دغي زينة چيري ده فرعونيان اللس حالات ذكر دي طريقة ده انكار داغوي وعذاب باغوي باني. الآية الكبرى دا اسم جنس ده مراد ده ناغر طول نها موجزات دي چو موسى عليه السلام لا راوريو او بعض مفسرين دا خاص کري ري معجزه د عصا پوری د امسا معجزه چاغه په ظاهر کې یو معجزه او اصل کې ډیرو معجزات ته شامل و. انقلاب د جنس حیات په جماعت کې او اجزا ډیرېدل تیرول د شیانو د ډیرو سیزونو لوی قوت او غلبه حاصلېدل نو معلومه شو چې دا لویه معجزه ده. نو دلیل دی چې نبوت د موسی علیه السلام باندې نو دلیل دی په نبوت د موسی علیه السلام باندې چې دا نبی و. دلیل دی په عظیم قدرت د الله تعالی باندې. ثم ادبر یسعا نو ایمان را نوړ فکذب و عصا تکذیب یې وکړ او نافرمانی یې وکړله. ثم ادبر یسعا بیا شا وګرځوله کوشش یې کو شا یې کړله حق ته یا شا وګرځوله موسی علیه السلام ته یعنې هغه سره یې خبرې کول پرېښودل او اراده د مقابلې د موسی علیه السلام یې وکړله یا شا وګرځوله د وجې د یېرې د ثعبان نه. یسعا په اول دو توجیهاتو په ادبره کې معنا دا ده چې کوشش یې شروع کړلو د پار د مقابلې کولو او د پار د جمع کولو د سایرانو او بنا په دویمه توجیه باندې مراد دا دی چې منډې وهلې د پار د بچ کېدلو د ځان. فحشر فنادا نو را جمع کړل سایران نو آواز یې وکړلو. فقال انا ربکم الاعلا وی ویل زه رب یم ستاسو اوچت ستاسو اوچت رب یم. ابن کثیر ذکر کړی دی چې دا کلمه د فرعون د هغه کلمې نه چې په سورة قصص کې ذکر دی څلوېښت کاله وروسته ده او د هغه کلمې مطلب دا و چې فرعون شرک فی الالوهیت کو او د دې کلمې مطلب دا دی چې د دې مشرک بله اراده مو ده چې شرک فی ربوبیت قایل و. د شرک فی ربوبیت ربکم الاعلی د دې نه مراد دا و چې دنیا خو صرف مصر دی او د دې ټول تصرفات انتظامات زما په اختیار کې دی زما نه بره بل تدبیر کوونکی نشته دی یعنی د الله تعالی د تصرف و تدبیر کول نه انکار کړی و. بعض مفسرین ویل دی چې مراد دا و چې نور الهه هم ارباب دی هر یو د یو حاجت د پوره کولو دپاره یا د خاص مصیبت لرې کولو ذمه دار دی او فرعون به ویلی چې زه چې یم زه د ټولو حاجاتو پوره کولو ذمه وار یم نو د نور نه اعلی شوم انا ربکم الاعلی. فاخذه الله نکال الاخره والاولی نو ونیو د لر الله عز وجل په سزا د اخرت او د دنیا سره. ان فی ذلک لعبرة لمن یخشا یقینا په دې کې عبرت دی هغه چا لره چې ویریږي. انتم اشد خلقا ام السماء بناها آیا تاسو ډیر کلک پیدایش والای یا اسمان چې جوړ کړی دی الله تعالی. د دې ویشتمه لمبر آیات نه تر نهویشت آیات پورې په دې آیاتونو کې لس دلیلونه د بعض بعد الموت ذکر کوي یعنې واقعه د فرعون دلیل دی په قدرت د الله تعالی. نو دغه الله چې دی عالم دی په هغه شیانو چې بره دی او ښکته نو دام دلیل دی په قدرت د الله باندې نو بعض بعد الموت دغه الله هم کولی شي ځکه چې الله په بره شیانو په ښکته شیانو به ټولو قادر دی. رفع سمکها فسواها رفع سمکها پورته جو کړی دی سمکها چت دغه فسواها نو برابر کړی دی نو دغه الله تعالی چې رفع پورته جو کړی دی سمکها چت دغه فسواها نو خی برابر کړی دی. واخت وش لیلها واخرج ضحاها
او تیار کړی د شپه د هغه او ښکار کړی دی د ساخت وخت دوحاها مراد دینه ورځ ده لیکن په وخت د دوحا کې رڼا ډېره وي د دې وجې نه تعبیر وکړو په دوحا سره بیا د شپې لویه فایده تیاره ده نو غط شي ذکر کړلو او د ورځې لویه فایده چې رڼا ده او بهر وتل او ښکاره کېدل دی نو دوحا او اخراج ذکر کړ واخرج دوحاها والارض بعد ذلك دحاها او ځمکه پس د دې نه غوړولې ده هغه اخرج منها ماءها ومرعاها راویستلی دی د هغه نه اوبه د هغې او ګیاګانې د هغې نو د علوي دلیل نه وروسته اوس سفلوي دلیل ذکر کوي دحاها دحوه غوړولو او دارنګې بس ته ویلی شي او برابرول دپاره د اوسېدلو ته هم دحوه ویلی شي بعد ذلک سوال د یاد نه معلومېږي ځمکه د اسمانونه وروسته جوړه کړې ده چې ځمکه د اسمانونه وروسته الله عز وجل جوړه کړې ده او سورت بقره نهیشت او سورت حامیم سجده نهم نه معلومیږي چې ځمکه مخکې پیدا کړې ده جواب ابن کثیر په تفسیر د سورت بقره کې ویلی دی پیدایش د ځمکې مخکې د اسمان ماسوا د هغه نه چې ابن جریر د قطاطه رضی الله عنه روایت راوړی دی او قرطبی په دې کې توقف کړی دی او ابن عباس رضی الله عنهما نه د دې تپوس کړی شو نو هغه جواب ورکړو چې ځمکه د اسمان نه مخکې پیدا کړی شوې ده غوړولی شوې ده وروسته د اسمان نه او قرطبی دلته بله توجیه دا کړې ده چې باده به معنا د معادی او معنا د معیت دا ده چې پیدایش کې دواړه ملګري اگر چې یو مخکې او بل وروسته دی او دې د تعقیب ذکري هم ویلی شي او بیا تفسیر د دهوی چې دی د یو دېرش نه درې دېرش پورې ذکر کړی نهرونه او غرونه پکې الله جوړ کړي د مخلوق د فایدې دپاره او په اصل کې دا اوبه چې دی بیا اسماني دی مرعاها مراد د نبوټ یو ونې دی چې د انسانانو منافع په هغې کې موقوف دي چې د انسانانو منافع په هغې باندې موقوف دي هر قسم میوې هر قسم لرګي او کپړې جامې او اور چې د ځمکې د لرګو نه پیدا کېږي او مالګه چې د اوبو نه پیدا کېږي والجبال ارساها او غرنه و درول دي الله تعالی متاع لکم ولانعامکم د پار د فیدې ستاسو د پار د سارو ستاسو فاذا جاءت الطامه الكبرى دې ځنه شپږ درس یاد به یا تخویف اخروی دی په ذکر د هیبت النقامت سره الطامه دا پاس کې شي دی ها سیلاب دوبو ته ویلې شي چې گویا کې داغه په جبانین کویان کندلې کې او غیره هر څه ډکړي او توم چې دی دفن کول او چتوال ته ویلې کې نو دا نوم د قیامت دی یعنی داسې مصیبت په هر څه باندې به حاته وکړي او د هر مصیبت نه به چتوي فإذا جاءت الطامة الكبرى نكل چراش هنگام لویا يوم يتذكر الإنسان ما سعى پدغور زیاد وی انسان ها عمل شد کرده ده وبرزت الجحيم لمن يرى او خکار وکرش جهنم ها غچال رچوینی فاما من تغا واثر الحياة الدنيا نو آغسو چکڑی دا سرکشی فاما من تغا سرکشی کړی دا او اثر الحیات الدنیا او ورکړی دی ژوند دنیوی فین الجحیم هی المأوا نو یقینا جهنم زید ورتلو دا غدی توغا چې دا جواب دی د فائدہ د پاره او تقسیم د خلکو دی دوه قسمونو ته توغی کافر او مؤمن کامل او ذکر د فاسق په اکثر آیاتونو کې پټ ساتلې دی د پاره د خوف دا او د امید دا توغا د حدود شرعیه او نتجاوز کول په حقوق الله او حقوق العباد کې او په طغیان کې انتهایی درجه مراد ده یا کفر او شرک دی واتر الحیات دنیا یعنی د دنیا په مینه کې دومره منهمک شی او نوته دی چې آخرت یې بالکل هیر کړی دی او د عاتب د سبب د مسبب باندې فان الجحیم هی المأوا نو یقینا جهنم دا زید ورتلو دا غدی د دقیق انسان طغیان شروع کړی طغیان واتر الحیات الدنیا او غره کړی د ژوند دنیا ژوند باندې مال حال بچي ځان ټول قرباني او اخرت نه غافل دي فان الجحیم هی المأوا یقینا جهنم زید ورتلو دا غدي و اما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى دا وزیر دویم قسم تا و اما من خاف او هغه څوک چیرې کړی دا مقام ربه دو درې دلو د خپل نه ونهى النفس عن الهوى او من کړی دی ځان خپل د خواهش نه فان الجنه هي المأوى یقینا جنت زید ورتلو دا غدي مقام ربه او درې دل مخامخ رب ته په ورځ حساب کې یا په دنیا کې مراد دی یعنی په وخت د ګناه کولو کې د الله تعالی د پېښې نه یو انسان وویریږي
او گنا پریگ دی و اما من خاف مقام ربه ونهى النفس او دا فکر وکي چې الله می بسر حاضر دی او قادر دی گناهونه ځان استوساتی گنا پر خودل د دو وجنه کی د حیا د وجنه کی او د الله عز وجل دیر د وجنه چې دا ایر انسان کې د حیا د وجنه راځي او یا دیر د وجنه انسان کې حیا پیدا شي او کله انسان چې ګناه دی وجنه پریری چې خواهشات پریری ونه نفس عن الهوا دا عدف د مسبب دی په سبب باندې یعنی خوف سبب د منع کېدل د ګناهونو دی یعنی نفس اماره به سو اغلر منی کې د اتباع د خواهش نه بلکې فکر او اراده د خواهشات نه منع کې دو سلو شهدا سجده په انکار د قیامت رسو ذکر کول د احوال راغنه يسألونك عن الساعة أيان مرساها ونهى النفس عن الهوى بدامنا جزان دخوايشات وخوايش پرستين بچ ساتي فإن الجنة هي المأوى نيقنا جنة دازي دورتلو لدغ انسان دي متقي دي دالان يريگي خوايشات وبسنزي وجنة لوزيكنا يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها تپوس کوي دويستانه په بار د قیامت کې چې کله به ودرېدل د قیامت قیامت به کله ودرې ايان مرسا کله به ودرېدل د قیامت فيما انت من ذكراها د قیامت د یاداش نه ته بس کې انت له خدای علم نشتا الى ربك منتهاها خاص تا رب ته ګرځېدل د علم د قیامت دي یان د چانه چې تپوس د قیامت په بار کې وکړې شي نو هغه راجم کوي الله تعالی ته او علم د هغه الله تعالی پورې خاص کوي نو علم د قیامت الله پر خاصه تبوسنه ساس به زیدی انما انت منذر من يخشاها یقینا انت ویرا ور کون کی د هغه چا د پاره چې ویریږي د قیامت نه نو تاغه د پاره ویرا ور کون کی کانهم یوم يرونها گویا چې دوی به په کوم ورځ چې وویني قیامت نو ګمان به وکي لم يلبثوا الا عشيه او ضحاها چنو حساب شوی مگر مازیګر یا صاف د مازیګر هغه د مازیګر په شان نه انما انت منذر او شان د منذر د پار هغه دا چې د قیامت نفس علم چې خلکو توخی او خلکو علم په قیامت باندې نفس علم راولي چې قیامت شته او هر چې علم د وخت معاینه دی نو هغه د نذیر د پار هیڅ ضروری نه مې ښاها دغه درس زده و جنو ک چې دې ریدلو فایده چې تاسو غاخلی سو چې خشیت پکې یره پکې د الله نه د دې انزار فایده هغه ته چې رسیږي عشیه د ماسپخین تر غروب د مر پورې عشیه ویل کی او ضحا حاضر به راځي د عشیه ته سوال ضحا د ورځې ټوکړه ده د طلوع د مر نه نزول د نور پورې نو اضافت عشیه ته ولې وشو جواب دا اضافت د وجدات نه ملابست نه دی او اشاره ده چې وخت د ضحا برابر دی تقریبا د وخت د عشیه صورت کې اثبات د قیامت شو او دا غید پر شواهد پیشو دو قسم خلق ذکر شو یو هغه سوچ خواهشات بس رواني او د خواهش تابعداري کوي هغه ته زجر او بل هغه قسم خلق هم ذکر شو چې هغه تقوا والای ایمان والای هغه ته زیر د جنت واقع د فرعون هم ذکر شو چې هغه متکبر لوی کون کې الله رب العالمین په هغه باندې عذاب راوست او ختم کړ نو دنیا کې هم شرمنده او اخرت کې هم خجالت د دې واقع چې د عبرت د خلقو د بارا څو عبرت واخلي او د الله د قدرت نخې ایمان مې اس کې ذکر الله عز وجل دې موږ ته سبا درس باندې عمل توفیق را نصیب کړي دا اوس موږ د نن ورځ درس د بیا د بار جزستا سودران شو پر تاجر هم په الله مسوارم والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته ای د خدای قران شفاعت په محشر غواړه ای د خدای قران شفاعت په محشر غواړه داغامی پر زړه ډیر ارمانونه دي داغامی پر زړه ډیر ارمانونه دي داغمو اقرار دي داغمو لوزنه دي داغمو اقرار دي داغمو